حج د بیت الله دا د الله تعالی طرف نه چې کوم د بندګانو باندې پر شوی دی او الله تبارک وتعالى بندګانو ته بخپل باندې د حج باره کې چې کوم دی هغه ترغیب ورکړي چې ولله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا مسلمانانو تاسو حج د بیت الله وکړي او دا چې کوم دی په مالدارو خلکو باندې په عقلمندو خلکو باندې په بالغو خلکو باندې مسلمانانو باندې په ټول عمر کې یو پیر پر شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مسلمانانو ته د حج او فرمایل چې الله به تاسو حج پرس کړی دی نو صحابي را پاسه د اقرا بن حابس رضی الله تعالی عنہ او یا رسول الله په حال کې به یو پر مالدار سره حج کوي او په ټول عمر کې نبی علیہ السلام فرمایل په ټول عمر کې یو پیر حج دی نو لہذا چې کوم خلق الله تعالی کوم خلق الله مالدار پیدا کړی دي هغه له حج کول پکار دي زمنګ ډیر مسلمانان دي چې عمره کوي ولیکن حج نه کوي ا د حج فریضه د عمره غني د حج پسند غني خدا غلطه ده که انسان شل عمره وږي خدا د یو حجم زین شیرانی ولې او ځنې مسلمان دې جوړي چې په دې وخت کې مارکیټونه والی او ورسره دکانونه والی جایدادونه والی او به پیسې پاکه بندي کوي زما څه پیسې نشته نو ګره دا غلطه ده رسول الله فرمایي چې کم سړی باندې حج الله فرض کو حج ونه کو نو دا با یا يهودي مري یا به عیسی مري او قیامت کې به الله تعالی يهود نصارا سره میرا پاسه نو لہذا چې کوم خلق الله تعالی واس ورکړي دي نو ګوره نارستیا مکه په دې اتلسم تاریخ باندې د حج داخلي شروع شوې دي نو هر سړی چې کوم د خپل داخله چې کوم خلق مالدار دي غیر د حج داخلي وکي او ګوره به د مرګ پته نه لګي اج نه هیکل کو سکلم